د مهمو خبرونو سرټکی. د اسلامي امارت لوري د افغانستان په اړه د پاکستان د لومړي وزیر څرګندونو ته خبرګون. د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي هیڅ ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. موږ د ګاونډیو هیوادونو د ټولو مثبتو سیاستونو حمایت او هرکلی کوو. افغانستان د هیڅ چا په وړاندې خطر او تهدید نه ده. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر له افغانستان سره پر همکاریو ټینګار کړی. رشید مرادوف وایي په سیمه کې د امنیت د ټینګښت لپاره د افغانستان د اقتصاد په بیارغونه کې همکاری ته اړتیا ده. کومک های اقتصادي بکند بمان قدر تروریزم، قاچاق مواد مخدر در جهان و در منطقه کم میشه. په هیواد کې پر وخت معلوماتو ته نه د لاسرسي له امله د خبریالانو نیوکه. د کورنیو چارو وزارت ویان د عامه رسنیو د قانون نشتون د رسنیو لپاره لویه نیمګړتیا ګڼي. کسی که جواز نداره، یوتیوبری که رسمی نیست، باید هیچ کس حق نداره با او مصاحبه کنه. او د لبنان د حزب الله د مشر د وژل کېدو تایید. د سپیشلی خدای تعالی په نامه سلام، وخت مو په خیر. نن شنبه د 14 کال د تلې د میاشتې ومه چې د 2023 زیږدیز کال د سپتمبر میاشتې له 28 سره برابره ده. درنو لیدونکو، د 8 بجو خبري ټولګې ته له یک تلویزیون څخه ښه راغلاست. زه یوسف خان لاله یم. د اسلامي امارت د ویان مرستیال حمدالله فطرت د پاکستان لومړي وزیر په افغانستان کې د ترهګرو ډلو شتون په غبرګون کې ویلي چې اسلامي امارت به هیڅ ډلې ته اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلۍ کې له اسلامي امارت غوښتنه کړې چې د یو ټولشموله حکومت پر لور حرکت وکړي. نوموړي ویلي هیواد یې غواړي په افغانستان کې وضعیت ژر تر ژره عادي شي. خاغلی شریف زیاته کړی چې په افغانستان کې ډیری ترهګرې ډلې شتون لري. پاکستان غواړي چې ژر تر ژره په افغانستان کې وضعیت عادي شي او دا مهال په افغانستان کې داعش خراسان، تحریک طالبان پاکستان، القاعده او نورې ترهګریزې ډلې شتون لري. په همدې حال کې د اسلامي امارت د ویان مرستیال حمدالله فطرت ویلي چې اسلامي امارت د ګاونډیو هیوادونو د سیاستونو ملاتړ کوي او افغانستان هیڅ هیواد ته ګواښ نه دی. موږ د ګاونډیو هیوادونو د ټولو مثبتو سیاستونو حمایت او هرکلی کوو. افغانستان د هیڅ چا په وړاندې خطر او تهدید نه ده. موږ په افغانستان کې بهرنیو ډلو ته د فعالیت اجازه نه ورکوو او نه څوک پرېږدو چې د افغانستان له خاورې نورو ته تهدید متوجه کړي. خو ځینې سیاسي کارپوهان د پاکستان د لومړي وزیر د څرګندونو په اړه داسې نظر لري. پیسې تاجکستان او ازبکستان ته ورکوو، ځنګل زمونږ دی خو بېرته فرنیچر د روسیې او د پاکستان نه راوړو. که چېرته موږ غواړو چې یو واحد پرمختللې او آزاد افغانستان جوړ کړو، د پنجاب او د حسودو ګاونډیانو او د حتی د پرمختللو هیوادونو د انتقاداتو نه خلاص شو، نو د واحد افغانستان د جوړېدو لپاره ملت او دولت باید سره له همکار شي او ملت او دولت باید یو په بل باندې سره باوري زغم ولري، باوري وي سره او یو بل سره وزغمي او په استخباراتي شبکه کې به ژمن عمومي انسان افغانان کښېني چې د فساد مخه ونیسي او ملت او دولت سره همکار شي، نو د جاسوسي او د تخریبکارانو مخه نیسي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت چارواکي په پاکستان کې نامني د دې هیواد کورنۍ مسله ګڼي او زیاتوي چې افغانستان د پاکستان په نامنۍ امنیت کې هیڅ رول نه لري. د روسیې، ایران، چین بهرنیو چارو وزیرانو د پاکستان دفاع وزیر په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د سرمشریزې په درشل کې د افغانستان په اړه خبرې کړي دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې له اسلامي امارت سره د خبرو بدیل نشته. د ایران د بهرنیو چارو وزیر ترهګرې ډلې د سیمې ټولو هیوادونو او افغانستان په زیان بللی او زیاته کړې ده چې په دې برخه کې باید سیمه ییزې همکارۍ لا پیاوړې شي. د روسیې، ایران، چین او پاکستان د دفاع وزیرانو په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د غونډې په څنډه کې د افغانستان پر حالاتو خبرې کړي دي.
د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په خپله خبره کړې خبر پاڼه کې لیکلي چې په دې غونډه کې دواړو خواوو ټینګار کړی چې له اسلامي امارات سره د خبرو او اړیکو له ټینګولو پرته بل بدیل نشته. د ایران د بهرنیو چارو وزیر په دې کتنه کې څرګنده کړې چې ترهګرې ډلې لکه داعش او القاعده نه یوازې د افغانستان خلک بلکې د سیمې امنیت هم ګواښي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت زیاته کړې چې ګاونډیان به اجازه ورنکړي چې ترهګري او افراطیت په افغانستان کې وده وکړي. ترهګریزې ډلې په ځانګړې توګه د داعش څانګې د خپل نفوذ د ترلاسه کولو لپاره له اوسني وضعیت څخه ګټه پورته کوي. موږ باید له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې خپله همکاري پیاوړې کړو او د دغو ورانکارو ځواکونو پر وړاندې ګډه جبهه جوړه کړو. زموږ پیغام باید روښانه وي، ترهګري په افغانستان کې زموږ په سیمه کې ځای نه لري. په همدې حال که د اسلامي امارت دایان مرستیال د افغانستان په اړه د سیمه د هیوادونو د دریځ هرکلی کوي. واقعیت هم دا ده چې د هیوادونو ترمنځ خبرې او سیاسي ډیالوګ د مثبتو سیاسي تعاملاتو لپاره لاره جوړوي. موږ پر رغند د خبرو اترو له لارې پر رغند د سیاسي تعاملاتو باور لرو، لکه څنګه چې د سیمې له هیوادونو سره موږ ښې او مثبتې اړیکې لرو. د نړۍ له نورو هیوادونو سره هم د خپلو سیاسي او اقتصادي اړیکو د پراختیا غوښتونکي یو. یو شمیر سیاسي او پوځي کارپوهان وایي له سرپرست حکومت سره د ښو سیاسي اړیکو د جوړولو لپاره د سیمې هیوادونه اړ دي چې له اسلامي امارت سره د تعامل لاره خپله کړي. برای اینکه از تنش‌ها و بحران‌ها در آینده افغانستان جلوگیری صورت بگیره، نیاز است که کشورهای منطقه و فرامنطقه نسبت به حکومت افغانستان و یک راه قانونمند و یک راه تعامل محور در نظر داشته باشند. بجز تعامل و مشارکت و اقدام طالبان با جامعه جهانی رای دیگر وجود ندارد. اگر جامعه جهانی می‌خواهد که افغانستان از انزوای سیاسی و اقتصادی بیرون شود، باید با طالبان یک مکانیزم تعامل و مشارکت را روی دست بگیرد. په همدې حال که روس، چین، ایران و پاکستان د نورو هیوادونو په څیر اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو دوی له اسلامي امارت سره اقتصادي او سیاسي اړیکې لري. همدارنګه د اسلامي امارت په رسمیت د روابط د ټینګولو په رسمیت پیژندلو لپاره یو له نړیوالو شرطونو څخه همکاري او له ترهګرۍ نه ملاتړ دی، هغه قضیه چې روسیه، ایران، چین او پاکستان پرې ټینګار کړی دی. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر رشید مرادوف د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ په نه او یومه غونډه کې ویلي چې د سیمې د امنیت د خوندیتوب لپاره د افغانانو همکارۍ ته اړتیا ده. نوموړي زیاته کړې چې نړۍ باید له افغانستان سره د بشري او اقتصادي ستونزو په حل کې مرسته وکړي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر رشید مرادوف ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ په اویاومه غونډه کې وویل چې د سیمې د امنیت د تامین لپاره د افغانستان له خلکو سره همکاري اړینه ده. نوموړي په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې نړۍ باید له افغانستان سره د بشري او اقتصادي ستونزو په حل کې مرسته وکړي. په دې کتنه کې ښاغلي مرادوف وویل چې د افغانستان د اقتصاد بیا احیا په برخه کې همکاري په سیمه کې د امنیت د تامین لپاره یو له اغیزناکو عواملو څخه دی. نوموړي په دې وینا کې د اشاره به عملي شوی پروژه های او د اورګاډي پټلۍ پروژه په لیکو ته په اشاره سره وویل چې ترکمنستان به افغانستان سره خپل بشري مرستو ته دوام ورکړي. هر قدر کې کشورهای بندقه جامعه جهانی کوشش کنند که وضعیت اقتصاد مردم افغانستان خوب شود، کمک های اقتصادی بکنند، بمان قدر تروریسم، قاچاق مواد مخدر در جهان و در منطقه کم می شود. دا په داسې حال که ده چې تر دې وړاندې هم اسلامي امارت چارواکو په وار وار له نړۍ څخه افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو غوښتنه کړې او ټینګار یې کړی چې د هیواد د بیا رغونې لپاره دې مرستې بندې نه شي. بیا هم ښه راغلاست. اطلاعاتو ته د لاسرسي د نړیوالې ورځې په مناسبت ګڼ شمېر خبریالان او د رسنیو مسؤلین په دولتي ادارو کې اطلاعاتو ته د لاسرسي له محدودیت څخه شکایت کوي او وایي چې د یو شمېر دولتي بنسټونو مسؤلین له دوی سره پر وخت معلومات نه شریکوي. په ورته وخت کې د کورنیو چارو وزارت ویاند دا عامه رسنیو د قانون نشتوالی د رسنیو لپاره لویه تشه ګڼي. اطلاعاتو ته د لاسرسي نړیوالې ورځې سره هم مهاله چې د سپتمبر له 23 نیټې سره سمون خوري، یو شمیر خبریالان او رسنیو مسؤلین په دولتي ادارو کې اطلاعاتو ته د لاسرسي له محدودیت شکایت کوي.
او وای چې د ځینو دولتي بنسټونو مسولین له دوی سره پر وخت معلومات نه شریکوي او ځینې ادارې هم د معلوماتو له ورکولو ډډه کوي. په همدې حال کې د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت وایند عبدالمتین قانی له رسنیو سره د اسلامي امارت په همکارۍ ټینګار کړی. د اطلاعاتو د قانون نشتوالی یې د رسنیو لپاره لویه تشه بللې ده. کسی که جواز نداره، یوتیوبری که رسمی نیست، باید هیچ کس حق نداره با او مصاحبه کنه. این یک گامی است که شاید مثبت باشه، شاید هم ما وادار شدیم این گام ادا کردیم. بلخوا د سرپرست حکومت د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت ویاند وایي دغه وزارت ژمن دی چې اطلاعاتو ته د خبریالانو او رسنیو پر وخت د لاسرسي ستونزه هواره کړي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت د اسلامي عمارت له ادرسه چې ایجاد شوی دی، بیا د نشراتو برخه ده او بیا اطلاعاتو لاسرسۍ برخه ده. د نظام لخوا بیا د ملګرو چې یادونه وکړه، د ویاندویانو شتون، د مطبوعاتي ریاستونو شتون، دا خپله ټول د اسلامي عمارت ژمنتیا ښیي اطلاعاتو لاسرسۍ برخه کې. د اطلاعاتو او کلتور وزارت اطلاعاتو ته د لاسرسۍ ریاست هم په مرکز کې دا زونونو په ګډون د رسنیو د عمارت د دفترونو ترمنځ د همغږۍ لپاره یو لړ پروګرامونه په لار اچولي دي. د زونونو په کچه د ګردیز کې، ننګرهار کې او همداسې هرات کې غونډې راپیل کړې دي چې هلته رسنۍ هم راغوښتل کېږي او ویندویان هم راغوښتل کېږي. د دې غونډې په درشل کې ښځینه خبریالې زکی علیزاده د ښځینه خبریالانو پر وړاندې د شته ننګونو په اړه خبرې کړې او له اسلامي عمارته یې غوښتي چې د دوی ننګونو ته رسیدګي وکړي. په اینا به عنوان یک گزارشګر اجازه نداره که به بیرون بره و با سایر کسایی که مثلا با شخصیت هایی که قرار است مصاحبه داشته باشه اونا را از نزدیک ببینه یا ساحر ببینه یا در کنفرانس شرکت کنه. خواست ما از امارات اسلامی است که در قسمت دسترسی به اطلاعات همیشه به خبرنگارا کمک کنن، خصوصا به خبرنگارای بانو و خبرنگارای زن. تر دې وړاندې هم ګڼو خبریالانو په کابل او ولایتونو کې اطلاعاتو ته پر وخت د نه لاسرسۍ په موخه شکایت کړی و او ویلي و چې جکمټ باید کورنۍ رسنیو ته لومړیتوب ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي عمارت رهبری هیئت د ټولو ادارو او وزارتونو مسؤلینو ته امر کړی چې له دې وروسته د هرې ادارې یا وزارت ویاندان له رسنیو سره د خبرو کولو مکلفیت او حق لري. له ګاونډیو هیوادونو څخه د افغان کډوالو ایستلو څخه اندېښنو په دوام کې د پاکستان د سرحدونو قبایلو چارو وزیر امیر مقیم پر ملګرو ملتونو او اسلامي امارت غږ کړی چې هیواد ته د افغان کډوالو د ستنېدو ملاتړ وکړي. دغه پاکستاني چارواکي په بلوچستان ایالت کې د افغان کډوالو له یوه لوی کمپ څخه لیدنې پر مهال ویلي چې پاکستان د افغان کډوالو په عزت سره خپل هیواد ته د ستنېدو په برخه کې مرسته کوي. د افغانستان ګاونډیو هیوادونو په تیره بیا ایران او پاکستان د بې اسنادو افغان کډوالو د ایستلو بهیر تر بل هر وخت ډېر جدي نیولی دی. په تازه پیښه کې د پاکستان د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر امیر مقیم پر ملګرو ملتونو او اسلامي امارت غږ کړی چې خپل هیواد ته د افغان کډوالو د ستنېدو ملاتړ وکړي. دغه پاکستاني چارواکي په بلوچستان ایالت کې د افغان کډوالو له یوه کم څخه لیدنه کړې او ویلي دي چې له افغانانو سره به په عزت سره خپل هیواد ته په ستنېدو کې مرسته وکړي. هغه زیاته کړه چې د پاکستان پرته د نړۍ هیڅ هیواد بې اسنادو مهاجرینو ته د اوسېدو اجازه نه ورکوي. په همدې حال کې د کډوالو چارو یو کارپوه وایي په داسې حال کې د افغان کډوالو راستنېدل د اندېښنې وړ دی چې افغانستان له اقتصادي بحران سره مخ دی. امارات اسلامی باید اول فرصت ها و زمینه ها را در داخل کشور آماده بسازند، بعد اگر مهاجرین عودت میکنند مشکل نداریم، اما در این وضعیت اگر مهاجرین عودت میکنند متاسفانه که یک فاجعه بزرگ بشری خواهد بود. د پاکستان د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر افغانستان ته د افغان کډوالو د ستنېدو لپاره نړیوالې ټولنې او اسلامی امارات ملاتړ غوښتنه کړې ده. اخراج مهاجرین افغان از پاکستان می تواند فشارهای اقتصادی، اجتماعی و امنیتی را بر افغانستان وارد کند. نبود زیرساختها، فرصتهای شغلی کافی، افزایش بیکاری و فقر را دنبال دارد. د اسلامي امارت د کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت په وروستیو میاشتو کې خپاره شوي رپوټونه دا په ډاګه کوي چې هر ورځ شاوخوا 1000 تن افغان مهاجرین له پاکستان او ایران څخه ویستل کیږي او بیرته افغانستان ته ستنیږي.
بی بی سی د سفارت دننه دی و پلاوی ل سرچنې ل قول ویلی په لندن کې د افغانستان پخوانی سفیر زلمی رسول ل خپل دند استعفا ورکړي او د سفارت خونې کله د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ته سپارل ده. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت وای د قونسلګری او سیاسي چارو ترمنځ اړیکې په بریتانیا کې د افغانانو له حقونو څخه سرغړونه ده. د سیاسي چارو شنون کې وای په لندن کې د افغان سفارت تړل په هیواد کې د افغان کډوالو پر وضعیت منفی اغیز لري. په اروپا کې د افغانستان د سفارتونو له تړل کېدو وروسته بی بی سی فارسی په بریتانیا کې د افغانستان د سفارت د یوې سرچینې په حواله لیکلی چې په بریتانیا کې د افغانستان پخوانی سفیر زلمی رسول د دغه سفارت کلی د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ته سپارلې. دغه سفارت رسما تړل شوی دی. تر دې وړاندې ښاغلی رسول په خپل اکس پاڼه لیکلی و چې د کوربه هیواد په غوښتنه به د روان کال د سپتمبر میاشتې په 8 نیټه د افغانستان سفارت وتړل شي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلو چې له افغانستان سره به بشري مرستو ته دوام ورکړي، خو وروسته له دې چې اسلامي امارت د دغه سفارت کارکوونکي له دندو ګوښه کړي، د دغه سفارت قونسلګرۍ چارې به بندې وي. لکه څرنګه چې د ویانا په کنوینسون کې یادونه سوې چې کنسلي خدمات له رسمیت پیژندنې سره اړه نه لري، د بهرنیو چارو وزارت باور لري چې کنسلي امور له سیاسي امور سره تړل نه یوازې ستونزې رامنځته کوي، بلکې د وګړو حقونه هم تر پښو لاندې کوي. له بلخوا د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې په ځینو هیوادونو کې د افغان سفارتونو تړل په هغه هیواد کې د افغان کډوالو پر وضعیت منفي اغیز کوي او وایي چې اسلامي امارت باید له دغه هیوادونو سره رغنده تعامل ولري. برای کشورهایی که سفارت وابسته شده تاثیری نداره، همه برای مردم افغانستان به شمول مهاجرینی که در این کشورها زندگی میکنن پرابلم های جدی را به بار میاره. از طرف دیگه افغانستان به یک انزوای بین المللی میکشانه. به خاطر جلوگیری از انزوا رفتن افغانستان از نشست ها و از جامعه بین المللی باید یک تعامل مثبت با جامعه بین المللی و مردم افغانستان شود تا افغانستان حضور بین المللی خود حفظ کند. دولت بریتانیا با ویژه وزارت خارجه انگلستان از کارمندان سفارت خواست که یا خاک انگلستان کاملا ترک بکنند و یا درخواست پناهندگی بدهند. تر دې مخکې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی و چې نور به په اروپایي هیوادونو، کاناډا او استرالیا کې د افغان سفارتونو لخوا صادر شوي اسناد نه مني، ځکه دغه ادارې په خپل سر او مرکز ته له ځواب ورکولو پرته کار کوي. یوازې هغه اسناد چې د اسپانیا، آلند، بلغاریا، چک جمهوریت او مونیخ، آلمان د نمایندګیو په دفترونو کې خپرل شوي منل شوي او د دې وزارت سره اړیکو نیولو ته لیواله دي. د هیواد د شمالي ولایتونو یو شمېر شاعرانو، فرهنګیانو او اوسیدونکو د مستند ترکمن فرهنګ د پیاوړتیا غوښتنه کړې. دوی له حکومت او فرهنګي بنسټونو څخه غوښتي چې د ترکمن ادب او ژبې د پیاوړتیا لپاره جدي هڅې وکړي. د ترکمنی ژبې د ملي ورځې په مناسبت د هیواد د شمالي ولایتونو یو شمېر فرهنګیانو د فاریا ولایت بندخوی ولسوالۍ کې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې له حکومته وغوښتل چې د ترکمن کلتور او ادب ودې او بډاینې ته جدي پاملرنه وکړي. دوی د آثارو خپرول او د کلتوري کارکوونکو په ملاتړ ټینګار کوي. په ورته وخت کې د فاریاب سیمیز چارواکي د ترکمن ژبې او کلتور پر پیاوړتیا ټینګار کوي او د دې ډول نورو پروګرامونو ترسره کول د ترکمن ژبې او کلتور د پیاوړتیا لپاره مهم ګڼي. تجلیل و گرامی داشت از فرهنگ و رسم و رواج قوم معزز ترکمن و یا هر مناسبت دیگری که باشد یک عمل نیک و پسندیده بوده و هر قوم حق دارد تا از رسوم و عنعنات ملی و اسلامی خود تجلیل و گرامی داشت نموده و در این روز از افتخارات حال و گذشتگانشان به نیکی یادآوری نمایند. د ترکمن ژبې یو شمېر کارپوهان او شاعرانو په هیواد کې د ترکمن ژبې او ادب د ورځې د لمانځلو غوښتنه کړې ده. امیدوارم حکومت فعلی انشاءالله د یې بخشا بسنی بلکې زیات بحث ها اعلان و اعلان گذاشته شود. در قسمت ترویج فرهنگ قوم ترکمن باید کوشش بکنن و در قسمت بورسیه ها جوانای ما امیال آماده هستند که به خاطر تحصیل و ارتقای ظرفیتشان میخواهند به کشورهای خارج تحصیل بکنند. همه کتاب های ترکمنی در مناطقی که ترکمنشین است باید چاپ شود
و معلمایی که فعلا بستای خالی است که همو در زبان ترکمنی باید بچه های کنجا درس میخواند ترکمن هستن اونا باید استادا را استخدام شود. د یاد اول ورده چې د ترکمن ژبې بډایه کلتوري شالید او د سیمې په تاریخ او ادبیاتو کې د ترکمنانو رول ته په پام سره د دې ژبې پیاوړتیا کولای شي چې د ټولنیز پیوستون په زیاتولو او د هیواد د کلتوري هویت په ساتلو کې مرسته وکړي. پاکستان تل د تازه میوو د حاصلاتو په موسم کې د افغانستان د صادراتو پر مخ د خپلو دروازو د تړلو لپاره د پولې له کړکېچ څخه کار اخیستی دی. کارپوهان وایي چې د افغانستان د تازه میوې د صادراتو لپاره د بدیل لار موندل به یوه ننګونه وي. په همدې حال کې د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د افغانستان او پاکستان له 5 بندرونو څخه یوازې یو یې د سوداګرو پر مخ پرانیستی دی. د افغانستان دننه او بهر کې د تازه میوو لپاره د بازار د نشټوالي په اړه د ځینو سوداګرو او بزګرانو له شکایتونو وروسته اسلامي امارت په دې وروستیو کې د ودونو په هوټلونو کې د بهرنیو میوو پر استعمال بندیز ولګوه تر څو د هیواد تازه میوو ته بازار وموندل شي. خو بزګران وایي چې یوازې کورني مارکیټونه ورته بسنه نه کوي او ګټه یې هم نه ترلاسه کوي، نو له همدې امله باید دا زمینه برابره شي چې خپلې میوې په ښه بیه بهر ته صادر کړي. کمی موترهایی که میره که یک درگیری صورت میگره یا دیگه میگره توان از یه هم بر تجارا میایه، هم بر دکاندارا میایه، هم بر باغوالا. باید از امارت اسلامی همی تقاضا را میکنیم که دمی باره یک تصمیم جدی بگرن. موندلیاری بندی دی پر روزایی که من گرنی والا پینزش پی اشپک پی بادر رو که تیره و گوش دی که انگورم خراب بگی خودی لارم چپ بگی خودا شلمان لیار اداغا دی خیدم برادا چی انگی والا هر خدای بجرار. په همدې حال کې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي له بده مرغه کله ناکله پاکستاني چارواکي ژمنې کوي چې دا ډول ستونزې به نه رامنځته کوي، که رامنځته شي د خبرو له لارې به یې حل کړو، خو بیا هم دغه دروازه تړلې ده. بند بودن راه ها و مزدود بودن راه ها بر از اینکه فصل صادرات افغانستان است. افغانستان تاجرایش به ده ها میلیون دلار خساره دیدن و ای به خیر دو ملت نیست. از نظر اتاق تجارت سرمایه گذاری افغانستان ای هم به تاجرای افغانستان و هم به تاجرای پاکستان ضرر میرسانه. لابل خود اقتصادی چارو کارپوهان په دی باور دی چې له پاکستان سره د بنسټیز ننګونه به تر هغه هواره نشي چې د افغانستان د صادراتو لپاره بدیل ونموندل شي. تر څو چې د موږ لاره پر پاکستانی او د پاکستان په راس کې ورته چارواکي اوسیږي د پاکستان دغه کړنې به ادامه ولري، ځکه د پاکستان نظامی حکومت نه خپلو خلکو ته احترام لري او نه د هغوی ګټې ورته ارزښت لري او نه د ګاونډیو نه ورته ګاونډي او نه د ګاونډیو سوداګر ورته ارزښت لري. له افغانستان د تازه میوو او سبزیجاتو پر وارداتو د پاکستان 13% ګمرکي طرفه د افغان سوداګرو پر وړاندې بله ننګونه ده. بیا هم ښه راغلاست. د اسرائیلو د پوځ لخوا د ورکړل شویو معلوماتو پر بنسټ په لبنان کې د حزب الله مشر حسن نصر الله او د دغې ډلې څو جګپوړو قمندانانو په بیروت کې د اسرائیلو د پوځ په بریدونو کې وژل شوي دي. نورحال په دې خبرې کڅوړه کې. د اسرائیلو پوځ وایي د لبنان د حزب الله مشر حسن نصر الله په بیروت کې د دوی په یوه هوایي برید کې وژل شوی. په همدې حال کې د لبنان حزب الله د دې ډلې مشر وژل تایید کړ. په ورته وخت کې د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر جوزف بورل په منځني ختیځ کې د جګړې په اړه ویلي د امریکا په ګډون هیڅ واک نشي کولی چې د اسرائیلو د لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو مخه ونیسي. Deeply concerned by the sharp escalation of hostilities. هغه څه چې موږ یې د اوربند لپاره ترسره کړو ټول باید ډیپلوماتیک فشار راوړو، مګر داسې ښکاري چې په غزه او لویدیځه غاړه کې د نتانیاهو مخه څوک نشي نیولی. په ورته وخت کې د ایران د بلنې وچار وزیر سید عباس عراقچی د لبنان پر پلازمینې د اسرائیلو هوایي بریدونه وحشتناکه او ترهګریز بللي او په کلکه یې غندلی دي. It is almost one year since Israel is conducting its genocidal campaign against the Palestinian nation. په بشپړه توګه ښکاره ده چې دوی یعنی اسرائیل د خپل وحشت او بربادۍ په ناوړه کمپاین کې د امریکا په ملاتړ حساب کوي. همدا لامل دی چې نتانیاهو او د هغه ملګري په دې بیرحمانه ځواک سره زړول شوي چې په لبنان کې د خپلو وژنو تکرار او یو پراخې جګړې ته د سیمې ښکېلولو هڅه کوي. له دغو غبرګونونو وروسته د سعودي د بهرنیو چارو وزیر
شهزاده فیصل بن فرحان د عربي او اسلامي هیوادونو او خپلو اروپایي شریکانو په استازیتوب د فلسطین او اسرائیلو د دو دولتونو د حل د عملي کولو لپاره د یو نړیوال ائتلاف د جوړولو په اعلانولو سره د سیمې هیوادونو ته بلنه ورکړې. هغه د دو دولتونو د حل لپاره د نړۍ د هڅو سره یو ځای کول غوښتنه کړې. خو د امریکا دفاع وزیر د اسرائیل او حزب الله ترمنځ د پراخې جګړې د ویجړونکو پایلو په اړه خبرداری ورکړی او ویلي چې که دا ډول جګړه رامنځته شي ښایي د وژل شوو کسانو شمیر د غزې تړانګې سره برابروي او یا تر دې هم زیات شي. درنو لیدونکو د اتو بجو خبري ټولګه پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا کتو په لا پاک مو سپارم. ښې چارې، ښه وخت، ښې شبې.